بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی و. مخکې مونږه څو نو مخکې تلونه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم مونږه اپریټر سٹارټ کړی و. تیر کوم لاست کلاس شو په کې مونږه کتلی و چې کوم د باینری اپریټر کوم ټایپس دي. په کې مونږه ریلیشنل اپریټر یا کمپیریزن اپریټر کتلی و. نه علاوه ارثمیټک اساینمنټ اپریټر هم کتلی و او چې کوم لاجیکل اینډ آر او ناٹ دی هغه اپریټر مونږ کتلی. اوس مونږ راسو مونږ سره یو نیکسټ ټایپ دی چې مونږ ورته ټرنري اپریټر یو. ټرنري اپریټر نارملی د کنډیشنل سټیټمنټ لپاره استعمالیږي. په مختلف پروګرامینګ ایگزامپل سره مونږ ټرنري اپریټر ګورو. کله کلم چې کنډیشنل سټیټمنټ لکه څنګه کنډیشنل فار ایگزامپل دلته مو ډیکلیریشن وکړو د n1 او دا مې انیشلایز کړو د یو سپیسیفیک ویلیو نه، ورسره مې n2 دا مې انیشلایز کړو چې شي نه. اوس که مونږ خیال وکړو په دغه کې مونږ کمپیر کوو چې ویلیو اف n1 چې کومه مونږ سره د 20 برابر ده دا ګریټر ده یا سمالر ده د ویلیو اف n2 یا دواړه برابر دي. دا کمپیریزن شول. مطلب دا چې په دغه کې مونږ چې کوو مونږ غواړو چې کمپیریزن وکړو. مونږ غواړو چې n1 او ورسره چې کوم n2 دی دا سره کمپیر کړو. دا کمپیریزن مختلف قسم کې دی شي. لکه څرنګه کې دی شي فار ایگزامپل n1 دا ګریټر کې دی شي د n2، بل دا چې n1 ګریټر یا ایکول کې دی شي د n2، بل چې شي چې n2 یا n1 دا موږ سره ایکول کې دی شي د n2، او بل دا چې n1 دا سمالر کې دی شي د چې شي د n2، او بل موږ سره دا چې دا نمبر 1 دا موږ سره سمالر یا ایکول کې دی شي د چې شي نمبر 3. نو دا پوسیبل مختلف قسم کمپیریزن دی. دا لپاره موږ شی استعمالولی شو دا کمپیریزن اپریټر. اوس زه که وغواړم چې زه څه وکړم په دغو کې میکزیمم ویلیو کلکولیټ کړم چې په دغه کې میکزیمم ویلیو کومه فار ایگزامپل دلته ما شی ولیکلو ما ولیکلو چې میکس. زه به راشم میکس. اوس دغه کې زه ډاینامیکلی د دغه ریلیشنل اپریټر اول خو دا چې دلته به زه تاسو ته ولیکم چې ریلیشنل اپریټر کې نارملی یا د ټرنري چې کوم اپریټر دی د جنرال سینټیکس موږ سره څه دی د ټرنري اپریټر د موږ سره جنرال سینټیکس دا رنګ دی. هغه جنرال سینټیکس کې موږ څه لیکو موږ دوزه کې لیکو کنډیشن نه بعد موږ څه لیکو ساين اف انټروګیشن یا دا نه بعد موږ څه لیکو یو ایکسپریشن لیکو، بیا موږ کولن لیکو، بیا موږ څه لیکو موږ یو ایکسپریشن بل لیکو. دا ایکسپریشن 2 دی او دا موږ سره څه دی دا ایکسپریشن 1 دی. مطلب دا د سپیسیفیک کنډیشن په بیس باندې کدا موږ سره ټرو شولو نو موږ سره به ایکسپریشن 1 دا څه کیږي دا به ایوالویټ کیږي، او که موږ سره د کنډیشن فالس شولو نو موږ سره به څه ایوالویټ کیږي موږ سره به ایکسپریشن 2 ایوالویټ کیږي. دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې میکس و میکس نه بعد ما څه ولیکلو ما ولیکلو ایکول نه بعد به دلته یو ریلیشنل سټیټمنټ ولیکم چې دا n1 دا ګریټر دی د څه شي نه د n2 نه. نو دا به یا ټرو یا به فالس. که ټرو وي نو موږ سره چې کوم دا میکس ویریبل دی په دا میکس ویریبل کې به موږ سره څه راشي n1 راشي، او که دا فالس وي نو دلته به څه راشي n2 به راشي. نو دا موږ څه وکړلو موږ په یو سنگل سټیټمنټ کې کمپیریزن وکړلو. د دغه کمپیریزن په بیس باندې دلته به چې کوم ریزلټ راشي یا ریزلټ به موږ سره یا ټرو وي یا به فالس وي. که فار ایگزامپل دا ریزلټ موږ سره ټرو راغلو نو موږ سره به ویلیو اف n1 په میکس کې راشي، او کله موږ سره فالس ورشولو نو چې کومه د سیکنډ ویریبل چې کوم n2 دی دغه ویلیو به موږ سره په میکس کې راشي. دا نه بعد به زه دلته څه زه به یو پرنټ سټیټمنټ ولیکم. پرنټ سټیټمنټ کې مو څه ولیکلو چې میکزیمم ویلیو د موږ سره څه دا میکزیمم ویلیو به زه پرنټ کړم. پرنټ کېدو لپاره موږ سی اوټ سټیټمنټ لیکو نو دلته به زه څه کوم دا به زه پرنټ کړم ENDL دغه باندې به څه وکړم دا سټیټمنټ به نیو لاین له بوزم. دغه نه بعد د سکرین د ودرېدو لپاره ما الریډي څه لیکلی ډیفالټ ګیټ CH مې لیکلی او په لاست کې مې ریټرن سټیټمنټ لیکلی. زه به دا سیو کړم. سیو نه بعد به راشم دلته دا به کمپایل کړم. کمپایل مې کړلو. کمپایلیشن کې که څه ایرر پکې وي نو هغه ایرر به ما ته آیډنټیفای کړي. دلته ایرر څه ما چې دا کومې موږ سره د اپریټرز دي دا پوټ اف اپریټر دا ما یو سنګل لیکلی او دا ډبل پکوري دا ایرر پی ووتو. دغه نه بعد دا به زه کمپایل کړم. په کمپایلیشن کې دا ایرر پی ووتو څه ایرر پکې نشته نو ایگزیکیوټیبل فارم ته کنورټ شو. دا به زه دوزن رن کړم. نو تاسو کتای شو میکزیمم ویلیو از 30، او که دلته موږ وکړو نو حقیقت هم داسې دی چې موږ سره څه دی دا کومه ویلیو دی موږ سره میکزیمم ده که نه. دلته به زه یو بل ویریبل واخلم اغلبا نامه ورکړم انټیجر مین. انټیجر مین کې به زه څه وکړم که دا n1
دا یې موږ سره څه وي همدا سیم کنډیشن کې زه لیکم فار ایگزامپل که دلته یې موږ سره په دغه کې چې کومه ویلیو ده دا یې موږ سره وړه وي د څه شي نه د انټو نه نو دلته به څه راشي ګوره دا کنډیشن چې ټرو شوز دا n1 ویلیو سمالر ده که نه د څه شي نه د انټو نه نو دلته پکار دی چې موږ سره د n1 ویلیو راشي ورنه دلته به څه راشي دلته پکار ده چې د n1 ویلیو راشي ورنه دلته به څه راشي انټو ګوره یا به n1 کیپیټل غټ وي دا ویلیو به ګریټر وي یا به د n2 ویلیو ګریټر وي که د n1 ویلیو وړه وي د انټو نه نو دلته به څه راشي د وړه ویلیو به راشي دغه نه بعد زه به څه وکړم همدا سټیټمنټ به کاپي کړم او دلته به یې پیسټ کړم او صرف به یې ایډیټ کړم دلته به دا څه کړم دا به زه مین کړم او دلته به څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې مینیمم ویلیو مطلب دا چې موږ سره وړه ویلیو څه ده په دغو دوو کې دې موږ سره چې څه شی وي دا به پرنټ کړي نو میکزیمم ویلیو هم ترې کلکولیټ شوه او مینیمم ویلیو هم ترې کلکولیټ شوه دغه ځه نظر راولم دا به کمپایل کړلو کمپایلیشن کې څه ایرر ویر نه کړلو رن مه کړلو چې رن مه کړو تاسو کتای شو میکزیمم ویلیو 30 ده او مینیمم ویلیو په دغو دوو کې څه دا موږ سره 20 ده نو دا یو جنرال اگزامپل شولو ښایي دغه نه بعد موږ څه کړی شو که دلته خیال وکړو موږ دا چې کوم مینیمم او میکزیمم ویریبلز ولا جوړ کړل په دغه کې موږ دننه ولیکلو موږ دا څه کړی شو دا موږ انلاین ډایریکم په پرنټ سټیټمنټ کې دا ډایریکم لیکلی شو یغه دپاره به زه څه وکړم یا به دغه ځنه دا برنی کوډ دا ما کاپي کړلو کنټرول ان کنټرول وي دلته ما پیسټ کړلو چې پیسټ مې کړلو دغه ځای کې زه راغلم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سی آوټ په سی آوټ کې دننه زه څه شی لیکم یا ضروري نه ده چې زه داسې پروګرام ولیکم زه پکې یو بل هم کړی شم خو زه لیټس څه شی کړم زه په سی آوټ سټیټمنټ کې دننه که زه وغواړم چې زه دا پرنټ هم کړم میکزیمم ویلیو یا مینیمم ویلیو دلته به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم میکزیمم ویلیو مو ولیکله د میکزیمم ویلیو نه بعد دلته به زه څه شی وکړم زه به همدا اپریټر یوز کړم کوم یو اپریټر خو اپریټر خو موږ سره یو جنرل سینټیکس دی په جنرل سینټیکس کې دا n1 که دا ګریټر وه د څه شي نه د انټو نه نو څه شی وکړه نو دغه ځای کې n1 پرنټ کړه n1 به پرنټ کړي ورنه څه شی پرنټ کړه په دغه ځای کې موږ سره پرنټ کړه انټو نو دوې خبرې یا به n1 یا به انټو وي کومه ویلیو چې موږ سره وه اوریجنلی چې کومه مطلب ګریټر وه نو هغه ګریټر ویلیو به موږ سره پرنټ کړي کله چې دلته دا ایکسپریشن راشي په دا n1 کې موږ سره څه شی دی په دغه کې 20 دی په انټو کې موږ سره 30 دی دا ونی چې دا 20 ګریټر دا څه شي نه د انټو نه دا خو فالس شو چې فالس شو نو موږ سره به دا نیکسټ پارټ دا به ایگزیکیوټ شي چې دا نیکسټ پارټ ایگزیکیوټ شي ضروري خبره چې په دغه کې چې کومه ویلیو هغه ویلیو به موږ سره پرنټ کړي او که دا کنډیشن زه به بیا په مینیمم کې تاسو ته وښیم چې په مینیمم کې موږ دا به څه کو ریورس پې کو دلته به زه دا کلاس کړم دغه نه بعد به زه دلته څه وکړم زه به په دغه ځای کې ولیکم چې ګیټ سی ایچ دا سکرین به ودروم تر هغه ټیمه پورې چې موږ یو کی نه وي پریس کړی دغه نه بعد به ولیکم چې ریټرن 0 هغه لاست ټرمینیټینګ سټیټمنټ چې دا نورمالي موږ سره څه ټرمینیټ شولو دلته به زه راشم دا به کمپایل کړم کمپایل کېدو نه مخکې دا مونه سیو کېدل غواړي نو زه به دلته څه ولیکم زه به ولیکم ټرنري انډرسکور اوپس مطلب دا ټرنري اپریټر دی دلته یې موږ له څه راکړو ایرر راکړلو په څه شي باندې ایرر راکړلو دا ایرر به موږ وکړو چې موږ له په څه شي باندې ایرر راکړلو دا به موږ ډایرکټ په داسې شکل کې ولیکو فار ایگزامپل دا ما دغه ځای نه کټ کړلو چې کټ مو کړلو دلته راغلم په دغه ځای کې به زه دا پیسټ کړم چې پیسټ یې کړم نو دلته ما سره څه راغلو n1 راغلو n1 نه بعد به دلته موږ کنډیشنل چې کوم ټرنري اپریټر دی دا په انلاین چې کوم موږ سره د پرنټ سټیټمنټ دی یا پرنټ سی آوټ سټیټمنټ دی په هغه کې دننه ولیکلو فار ایگزامپل دلته موږ څه وکړلو دا چې کوم کنډیشنز وي نارملي جنرل سینټیکس په دلته تاسو ته خبره خیال وکړئ موږ سره کنډیشن وي د کنډیشن نه بعد موږ د څه لیکو د ساين اف انټروګیشن لیکو یغه نه بعد موږ بیا کمپلیټ یو سټیټمنټ یو ایکسپریشن که دا کنډیشن ټرو شولو نو دا ایکسپریشن ایوالویټ کا یا رن کا یا ایگزیکیوټ کا او که فال شو نو موږ سره دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کا په لاست کې موږ سره شي سیمی کولن دلته تاسو کتای شو دلته موږ دا کنډیشن شولو دا اولنای پارت شولو بیا پسې کولن که دلته موږ وګورو نو کنډیشن څه دی n1 چې ګریټر دا n2 نو که دا ګریټر وي نو دلته به موږ سره څه وشي دا ویلیو به پرنټ کړي
او که انټو ګریټر وي نو موږ سره به انټو، نو که دلته موږ وکړو نو موږ سره ګریټر ویلیو څه شی ده؟ انټو ده که نه، نو پکار ده چې موږ سره 30 پرنټ کړي. دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کړم، کمپایل مې کړلو، کمپایل کېدو کې څه ایرر رانه کړو، اټ مین چې دا موږ سره یو کریکټ سټیټمنټ دی. د دغه نه بعد به زه څه شی کړم، دا به رن کړم. چې رن وکړو دلته تاسو کتای شو دی ما سره څه شی دا کنډیشنلی کریکټ دی، نو موږ له دا ویلیو راکړه. دغه نه بعد به زه دا څه شی کړم، په دا باندې زه مینیمم ویلیو کلکولیټ کولی شم په دغو دوو ویلیو کې دننه. فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو، ما ولیکلو چې n1 دا وړوکی د څه شي نه د n2 نه، نو دلته به زه څه شی ولیکم، که دا کنډیشن ټرو وي نو دا به ما سره مینیمم ویلیو شي، او که دا کنډیشن فالس شولو نو دا به ما سره شي چې کومه سیکنډ ویلیو یا سیکنډ ویلیو. ګوره یا به n1 موږ سره مینیمم وي یا به n2 مینیمم وي. اوس موږ سره مینیمم څه شی ده؟ n1 ده. چې n1 ده نو د اولنی چې کوم سټیټمنټ دی اولنی سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي. که مثال په طور باندې ما سره n2 مینیمم وي نو موږ سره به n2 سټیټمنټ پرنټ کی. کمپایل مکړلو ایرر نشته، دغه نه بعد زه به دا رن کړم. تاسو کتای شو میکزیمم ویلیو موږ سره 30 راغله او مینیمم ویلیو 20 راغله. نو دا یو دویم اگزامپل و چې موږ د ټرنري اپریټر هغه وکتلو. دغه نه علاوه فار ایگزامپل دا مو چې کړلو دا مو کاپی کړلو، دلته راغلم دلته مو پیسټ کړلو، دلته موږ سره داسې امپاسبل دي چې دوه نمبر فار ایگزامپل ما ولیکلو n1 مو ولیکلو کاما n2، نو دا خو ما سره ضروري نه ده چې دا به هر وخت اسمالر یا ګریټر وي، دا خو پاسبل ده چې برابر هم وي. نو یغه دپاره دلته ما ولیکلو چې n1 is equal to n2 is equal to for example 10. نو په دغه کې موږ انیشلایزیشن د څه شي وکړو؟ دواړو د سیم ویلیو نه وکړلو. نو دواړو د سیم ویلیو یې موږ سره که تاسو خیال وکړو دا ایکول ویلیو ده. نو که تاسو خیال وکړو دا موږ سره برابر دي، نو چې برابر دي نو دا موږ کتای شو چې دا برابر دي که نه دي برابر. فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو، ما ولیکلو چې n1 دا یا ګریټر دی یا برابر دی د n2. نو که یو کنډیشن فالس شو خو بل خو ټرو شولو، چې ټرو شولو نو دلته به زه څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم سیاو. په دغه کې به زه څه شی ولیکم چې دا n1 دا ګریټر r دا څه ایکول ټو n2. که داسې وي نو څه وکړه دلته موږ سره پرنټ کا n1 چې دا کومه ویلیو ده، ورنه څه وکړه دلته به زه ولیکم سی آوټ کې n1 is smaller than n2. دلته به زه دا n2 ویلیو پرنټ کړم. دغه نه بعد به ولیکم 𝑒𝑛𝑑𝐿، دا به زه سیو کړم. دلته به ولیکم ټرنري انډرسکور اپریټر، دا مو سیو کړلو. سیو کېدو نه بعد به زه څه وکړم؟ دا به زه رن کړم، کمپایل به یې کړم او رن به یې کړم. کمپایل مې کړلو، دلته یې موږ سره څه دا دا سټیټمنټ موږ کمپلیټ کړی نه دی، څه شي باندې په د ټرمینیټینګ پوینټ باندې. دلته موږ دا کمپلیټ کړلو. دلته موږ سره سیکنډ نمبر سټیټمنټ که دلته موږ سره څه نه دا کالن هم نه لیکلی. زه به راشم کمپایل به یې کړم. کمپایلیشن کې که د n1 ګریټر وي نو موږ سره به څه پرنټ کړي؟ دا به سټیټمنټ به پرنټ کړي. او که دا ایرر په کوم ځای کې پاسبل ده؟ که دا برابر وي نو موږ سره به څه وکړي؟ دا سټیټمنټ به پرنټ کړي. پرنټ یې کړلو. که دا موږ سره فار ایگزامپل نه وي نو سمالر سلیش ګریټر، دا n1 یې موږ سره سمالر دی یا ګریټر دی د څه شي نه؟ د n2 نه. نو موږ سره به دا سیکنډ نمبر سټیټمنټ ایگزیکیوټ کړي. دا فرست شولو او دا بل یې موږ سره سیکنډ سټیټمنټ شولو. دلته به راشم کمپایل به یې کړم. دلته موږ د یو هغه بریکټ زیات کړی دی، بیا به راشم کمپایل به یې کړم. کمپایلیشن کې اوس هم موږ سره دا څه ورکوي؟ ایرر ورکوي. په کوم ځای کې ما دا یو ټوکن زیات کړی دی؟ دا اصل کې داسې پکار و.
موږ سټیټمنټ غلط لیکلی او کمپایل هم کړلو کمپایل کې ټیک شولو د دغه نه بعد مې دا رن کړلو چې رن مو کړو نو دا n1 equal to n2 برابر دی که نه ګوره n1 کې څه شی اټین دی داسې به وکړو دلته به ولیکم n1 او n2 کې ما سیم ویلیو واچه دلته راولم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې ایرر نشته رن مې کړو چې رن مې کړو نو ما سره چې n1 او n2 دا برابر دي دا موږ سره څه شی شولو دریم پروګرامینګ اگزامپل شولو امید ده چې اوس په تاسو ته لږ ډېر کلیر شوی